د الفت سوري له ستړې ستړې راشم لکه سوړه سپېلې ساه واخلم د مشم د الفت سوري له ستړې ستړې راشم لکه سوړه سپېلې ساه واخلم د مشم د زخمونو ساه در واغوندم سملم د دردونو سترګې پټې کموده شم. صاحب شاه صابر خدای خبر ولې خو زه کله کله خدای خبر ولې خو زه کله کله یو زوړ ورغلی پر هر وګروم یو لرې تلې یاد راوګرځوم یو ستړي شوي غم ته غاړه وزم یو خوبولې څړیکه وڅیرمه یو غلی شوی دړ د راوپاروم د زړه دننه مقبرې ته ورشم ستا د یادونو هدیرې ته ورشم په یو پریوتې سلې وغوړېږم په یو وران شوي قبر وجاړمه. صاحب شاه صابر زه اوس هم کله کله د خپل عادتو مجبور د محبت مجبور په هغه لاره ځمه هغه کوڅې ته ګورم هغه کوڅه چې چرې ستا د لیدو ځای و د اوسېدو ځای و ماته جنت ښکارېدو د ښایستونو جنت د الفتونو جنت. زه اوس هم کله کله د خپل عادتو مجبور په هغه لاره ځمه هغه کوڅې ته ګورم چېرته چې ته اوسېدې ستا ګاونډیانو پکې بلا کسانو پکې ټولو به ته پېژندې ټولو به زه پېژندم زموږ په زړه پوهېدل ښځې نرخه پوهېدل کله به یې ته څارلې کله به یې زه څارلم چا د دیوال د سره چا د کوټې د بره چا د خپل ورنه پناه چا د ګوډفیره په غلا پټ پټ څارلو مونږه ازارولو مونږه خفه کولو مونږه چا پویولو مونږه خو مونږه نه پوهېدو مونږ په څه پوهېدو مونږ د چا نه اورېده مونږ د چا نه منله مونږ خو د مینې په نوم د محبت په خاطر په هر څه اور لګوو د هر څه تېر ناستو زمونږ د زړونو په اور زمونږ د مینې په شور هغه کوڅه ګرمه وه د ژوند قصه ګرمه وه. زه اوس هم کله کله له خپل عادته مجبور چېرته چې زه درتلمه چېرته چې ته اوسېدې بلا کسانو پکې وران ماشومانو پکې ټولو به ته پېژندې ټولو به زه پېژندم څوک اشنایانو زما څوک دښمنانو زما چا به زما په لیدو ما له ګلونه راوړل د کشمالو ګلونه ستا د کمسو ګلونه چا به زما په لیدو ما ته حالونه ویل زما او ستا حالونه څوک په خپو له ما څوک په غوسو ما ته چا به په پټه پټه خلکو ته ووې زما چا به په چغو سرو دنیا خبر کړه زما ورځ د محشر کړه په ما. زه اوس هم کله کله له خپل عادته مجبور په هغه لاره ځمه هغې کوڅې ته ګورم اوس په هغې کوڅه کې خاورې ریګونه نشته وران دیوالونه نشته رغښتې کورونه نشته اوس په هغې کوڅه کې خاورې ریګونه نشته وران دیوالونه نشته رغښتې کورونه نشته کاڼي ټوپونه نشته اوس په هغې کوڅه کې هر خوا پاخه کورونه د خښتو سره کورونه هر خوا پاخه پرشونه خو اوس د هغې کوڅې هغه مزه نشته دی هغه چرچه نشته دی هغه بې سره پیغلې هغه خودسره زلمي هغه بېغمه واړه هغه ساده ماشومان د شوره شره پاتې د هنګامو وتې دي د رنګینو وتې دي هر څوک د ژوند د ستړی هر څوک په ژوند کې ستړی نه زندګي پېژني نه رنګیني پېژني نه پسرلي پېژني نه لیوني پېژني دا په دوی څه شوي دي دا په دوی څه شوي دي حالات سنګین سخي خو داسې سنګین خو نه دي دومره غمګین خو نه دي چې د سړي له سترګو خوبونه وتښتوي یادونه وشکوي د خپل ماضي خوبونه د مستقبل خوبونه. صاحب شاه صابر